أعوذ بالله من الشيطان الرجيم للرجال نصيب مما ترك الوالدان. دا آیت کریمه کله نازل شو کله چې اوس ابن ثابت الانصاری رضی الله تعالی عنہ مبارک وفات شو. لوریانې پاتې شو، بیبي پاتې شو، وارثانو دیله میراث ورنکو. جاهلیت کې دا رواجو چې لور ته به میراث نه ورکولو. جاهلانو بچا ته میراث ورکولو. هغه څوک چې د مشکل په ټیم کې جنگ کوي، چا چې جنگ کولو هغه ته به میراث ورکولو. آیت نازل شو للرجال د پاره د سړو نصیب برخې مما دا غمالونو نه ترک الوالدان چې پریخي مور او پلار والاقربون او خپل خپلوانو پریخي من الميراث د میراث نه. وللنساء د پاره د زنانو د بیبیانو د پاره نصیب برخې مما دا غمالونو نه ترک الوالدان چې پریخي مور او پلار والاقربون خپل خپلوانو من الميراث د میراثنا مما دا غمالنا قل چې کم وی منه د مال او کثر یا زیات وی کان میراث قليلا او كثيرا قلیل وی لږ وی او کډیر وی نو زنانو د پاره او د سړو د پاره دوانو د پاره نصیبا برخد الله وی پالکون د دې کې برخد نصیب ده مفروضا منف مقرر کړي شوی من الله د جانب د الله نه یا معلوما من الله معلومه د جانب د الله نه. واذا حضر القسمه کله حاضر شي القسمه تقسیم د میراث لرا چې تقسیمیږي میراث نو د خپل خپلوان راشي نو هغه ته هم ورکې دا ابتدا د اسلام کې دا امر وجوبي وو چې خپل خپلوان چې وارثان نه دي د میراث په ټیم کې د تقسیمولو په ټیم کې د میراث را بغلن نو هغه ته به هم ورکول کېدو. دا امر وجوبي وو بیا وروسته دا منسوخ شو په یوصيکم الله فی اولادکم باندې، خو امر استحبابي پاتې دی، مستحب دی چې ورکی والله. واذا ورکل حضر القسمه چې حاضر شي القسمه تقسیم د میراث لرا اولو القربى خپل خپلوان چې وارثان ندي والیتام او حاضر شي یتیمان والمساکین او مسکینان فرزقوهم پس روزي ورکي دی لرا منه د میراثینا وقولوا ويلهم دی لرا قولا معروفا خبر کله نیک خبر ورته کویا. کچری سور کینا داسې بیکاره خبر ورته مکو چیله بیل په دغه ټیم کې ترغه داسې ورته موایا داسې کسور لور کې ورته وایا خذ واخل بارك الله فيك وليخشى الذين باید چې ويریږي کسان. اوس په دې آیت کریمه کې الہ العالمین ویا انسان کته مرشي او تانه بچی پاتې شي او تاسو ډیر زیات مال وینو سمره خفغان ښکارا کې چیرې دا مال زما د بچو مال څوک ضایع نه کی. نو هم دغه شانتي تاسو چې څنګه چې په خپل بچو باندې یریږي همدا شانتي د یتیم په مال باندې ويریږي. وليخشى الذين باید چې ويریږي کسان په ضایع کولو د مال د یتیم باندې لو ترکو کچره پرېخوي من خلفهما رست خپل نه بعد موتهم رست د مرګ نه ذریه من اولاد پرېخوي ضعافنا صغارا وڑا اولاد یعنی عاجز د مزدورینا خافو یریدل دی علیهم پاغي باندې الفقر په فقیره باندې نو دا شانتی و دی یریږي په ضایع کولو د مال د یتیم باندې لکه څنګه چې په خپل بچی باندې یریږي. فلیتقوا الله پس باید چې و یریږي د الله نه خاصتا فی اکل مال الیتیم په خړلو د مال د یتیم کې الله نه دی و یریږي. وليقولوا قولك يا خبر لك يا قولا خبرا سديدا معنا برابر عدلنا ذو وصیت په ټیم کې ان الذين يقيننا كسان ياكلون چې يخري اموال اليتامى مالون د یتیمانو لرا ظلما بظلم سرا غصبا يخري یا حراما يخري بغیر حق پنا حق يخري د یتیم مال انما يقينا خبر دادا ياكلون خريدي في بطونهم پخېټو خپلو کې نارن اور دادا سیده لکه چې اور خوري د یتیم مال چې خوري لکه چې اور خوري نو دا حرام دی کنه. وسيصلون نظر دی چې داخل بکړي شي دا څوک چې د یتیم مال خوري سعيرا منا جهنم ته نارن شديده اور سخته. اوس الہ العالمین شروع کوي په میراث د نسب کې یوصيکم الله منا وصیت کړي الله تبارک وتعالى تاسو ته یا یبین الله بیان الله تبارک وتعالى یا امر کوي تاسو ته الله تبارک وتعالى یا معنا قال الله وی الله تبارک وتعالى دا وصیت زکه ویل چې ګوره کلک خیال ساتي په دې کې په دې حکم کې
یوصیکم اللہ امر کیا وصیت کے اللہ تبارک و تعالی تاسوتا فی اولادکم منا فی حق فی میراث اولادکم فمیراث دا اولاد ستاسو کی بعد موتکم رست دا مرک ستاسونا للذکر دا پار دا نرا مثل حظ الانسین فمثل دا برخو دا دو زنانو دے فمثل دا حصو دا دو زنانو دے دلتا باب العصبات اخلاص کر احکام دا عصباتو دلتا تمام شو چې عیانی دی وعلاتی دی او اخیافی دی عیانی چاته ویلې کیږي چې د مور او د پلار نوي دي ته عیانی ویلې کیږي چې د مور او د پلار نوي هغه ته عیانی ویلې کیږي او علاتی چاته ویلې کیږي چې د پلار وی او د مور نه نوي دي ته علاتی ویلې کیږي او دریم نمبر اخیافی چاته ویلې کیږي چې د مور وی او د پلار نه نوي نو دیتا اخیافی ویلے کیگی عیانی و علاتی دلتا حکم سشد للذکر مثل حظ الانسین دا پارا دا نرینا مثل حظ الانسین پا مثل دا برخ دا دو زنانو دے او اخیافی چی دے آبا مخ کی آیات کی بیان شیم فَإِن كُنَّ نِسَاءً پس اس ذوی الفروض بیانی گی فَإِن كُنَّ پس کچریو دا اولاد ستاسو نساءً بیبیانے جنکیو فقط فوق اثنتین پاس دا دو یعنی دو یا دو نزیاد اثنتین دو یا دو نزیادو فلہن پس دید پارا سلوسا دو سلس دی ما دا غمال نترک چپری خیری دی منی و انکانت کچری والبنت دا جنہ واحدتا یوا فلہا پس دید جنہ دا پارا نصف نیم مال دے زامن نشته صرف یو لوري دا او نیمه پلار طرف ته لاړل د مړي پلار ته ولی ابويه او مور پلار د دې مړي د پاره هر یو د دې د پاره لكل واحد هر یو د دې دوانو د پاره السدس شپږم حصہ د مما دا غمالنا ترکه چې پریخي دې مړي ان کان له ولد کچریوی دې مړي لره اولاد بیا سومه حصہ د شپږم فإن لم يكن پس کچری نو له دې مړي لره ولدن نرینو نزنانا او حال داده وورثه میراثوڑی ابواه مور پلار ده فقط کلن طولا نو مور پلار ته میراث پاتی کیږي بیا فل امه پس مور بیبی ده پارا مور بیبی لرا الثلث درم حصہ ده ثلث ما بقیه ټول د پلار شو البته پدی صورت کې فین کان پس کچری وی له دی سړی د پارا اخوه رونو من اب او امنا د پلار او د مورنا بیا فل امه پس مور بیبی د پارا السدس شپږم حصہ دا والباقی للاب باقی د پلار دا کلا من بعد وصیت رستدا دا د وصیتنا داسی وصیت جوسی چې وصیت کوي بها پدغه وصیت باندې او دین منا بعد قضاء دین رستدا خلاصولو د قرضنا اول قرض خلاصي په اتفاق د علماء با اول قرض خلاص کی بیا وصیت آباؤکم پلاران ستاسو چی دی و ابناکم او زامن ستاسو چی دی لا تدرون لا تعلمون نپویگی پا دنیا کے یومکم یو دینا اقربو نزدید لکم تاسو دا پارا نفعا دا جهت دا نفعنا نفعا دا جهت دا نفعنا فریضتا مانا فریضتا مقرکڑ شوید دا جانب دا اللانا فإن الله پس یقینا الله تبارک و تعالی فریضه منا فریضه مقرر کړی شوی دی په مقرر کولو سره من الله د جانب د الله نه علیکم پتا سو باندې څه تقسیم د میراث مقرر کړی شوی دی ان الله یقینا الله تبارک و تعالی کان دی علیما پویا حکیما خوند حکمت دی علیما پویا به امور العباد په کارونو د بندگانو باندې اس تردی پورے میراث نسبی بیان شو اس سببی بیان یا اس شروع کی اللہ تبارک و تعالی پا بیان دا میراث دا سبب دا وجه دا نسب نشتا سبب سشه ده دا بلکلی نده او خزا وکڑلا نو اغا خزا دا دی خاوند نا میراث ولی دا خاوند دا غی خزی نا میراث ولی نو سبب شو نو ولکم تاسو دا پارا اے خاوندانو نصف ما نیم مال دے ما حقا مال ترک چی پریخی دے ازواجکم بیبیانو ستاسو کله چې وفات شي ان لم يكن کچری نوی لهن دی بیبیان لرا ولد اولاد منکم او من غیرکم استاسنا او د غیر نه اولاد نو بیا تاسو د پارا نیم مال دی خواندانو
فإن كان پس کچره ولهن دی بیبیان لرا ولد اولاد ستاسو نو یا د بل چانو فلکم پس تاسو د پاره هي خاوندان الربع سلورم حصہ مما دا مال ترکنا چې پریخي د دی بیبي من بعد وصیت مستدادا کول د وصیتنا یوصینا چې دی وصیت کول بیا پاغي باندې او دین یا رستدا ادا کول د دین نه د قرضنا ولهن او دی بیبیانو د پارا اوس چې خاوند مړ شو د دی بیبیانو څومره حق جوړیږي ولهن او دی بیبیانو د پارا الربع سلورم حصہ ده مما دا مال ترکتم چې پریخي تاسو یا خاوندانو چې کله مړ شي ان لم يكن كم یو وخت ان لم يكن کچری نوی لکم تاسو را ولد یعنی اولاد نو استاسو فإن كان پس کچره ولکم تاسو لا ولد اولاد د دینو یا د بل بیبینو فلهن پس دی بیبیانو استاسو د پارا سمنو اتم حصہ کا اولادو زکه چې ولد راغه مما دا غمالنا ترکتم چې تاسو پریخي دي من بعد وصیتنا رستدا د وصیتنا توسونه چې تاسو وصیت کولو بها پاغي باندې او دین یا رستدا د کولو د قرضنا وان کان کچره و رجل یو سړی یو رسو چې میراث تنوړل کېدو کلالتن منا کلاله میراثو چې نه کته سلسله او نه بر سلسله کلاله ست ویل کېږي الذي لا يرث والد ولا ولد چې میراث تنه نه پلار وړي او نه اولاد تنه وړي یعنی من لا ولد له ولا والد له د چا ولدم نوي بچیم نوي او پلارم نوي هغه ته میراث ویل کی کلاله او امرات یا یو زنانه وا کلاله واغه هما وله او دی لرا دی کلالی لرا دی میت د پارا چې کلاله ده اخو نورونو او اخت یا خوریانی وی ابن عباس وی من امه اخیافی شو کنا د مور د اړخنا نه د پلار د اړخنا نو په دې صورت کې فلکل واحد پس هر یو د دې د پارا ورور او خور د پارا کوم چې د مور نه دی او نه د پلار نه منهما د دې دوه د پارا السدس شپږم حصہ ده والباقی للوارث باقی د وارثانو د پارا فإن كانوا پس کچری ودی اکثر زیات من ذلك دغه یونا زیاتو فهم دی چې شرکا او شریکان فی الثلث پدری حصہ کې من بعد وصیت رستدا ادا د وصیتنا یوسی چې وصیت کولې شو بیا پاغي باندې او دین من رستدا د دیننا غیر مضارنا پداسي وصیت غیر مضار چې ضرر نوی رسولې شوی چې ضرر نوی رسولې شوی په دې وصیت کې وارثانو ته چې ثلث نه زیات وصیت نوی کړي وصیتا منا یوصیکم الله وصیت کوي الله تبارک وتعالى وصیت کول سره من الله د جانب د الله نه والله تبارک وتعالى علیم پوی دی یعنی يحكم بعلمه فیصله کوي په علم خپل باندې حلیم صبرناک دی تلک دا سچ بیان شو د احکامات د میراث حدود الله د حدود د الله تبارک وتعالى یعنی پولی دی پر پلو وخت خپې ناړه وای ګوره نافرمانی بنه کویا ومن رغسوک یطع الله چې تعد الله تبارک وتعالى او ورسوله خاصه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت کی خاصه فی قسمت الميراث تقسیم د میراث کې یعنی شرعی طریقے سره میراث تقسیم کو چار چاله حصہ پورا ورکا يدخله داخل بکی دل الله تبارک وتعالى جنات جنت داسی جنت تجری چی بهیږي من تحتها لاندې داغینا الانهار ولی خالدین همیشه بوي دي فيها په جنت کې وذالک ذا الفوز کامیابی د العظیم لوی کامیابی دا ومن رغسو يعصي الله چې خلاف وکړو د الله تبارک وتعالى نافرمانی وکړو د الله تبارک وتعالى ورسوله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نافرمانی وکړه خاصتا په تقسیمولو د میراث کې هر چاته پورا حصہ ورنکړه ويتعدى او تجاوز کو حدود د الله تبارک وتعالى نه پولی نه واوړې دو کراسه کا يدخلوا داخل بکی دغه انسان لره الله تبارک وتعالى نار نور لره خالدا همیشه بویدا فيها پدغه اور کی په دوزخ کی جهنم کی ولهود د پر عذاب د مهین منزو اهانت سپکون کی عذاب